قرآن دا اللہ خبری دے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من احب احدکم ان یحدث ربہ فلیقرأ القرآن. نبی علیہ السلام فرمائی سوک چی دا غواڑی چی زد خپل رب سر خبری وکم, سوک دا غواڑی چی دا خپل رب سر خبری وکم فَلْيَقْرَئِ الْقُرْآنَ, نو دے دی اولولی قرآن. چی دا رب سر خبری کول غواڑی نو دے دی قرآن اولولی. قرآن دا اللہ کلام دے و دا دا اللہ صفت دے, دا اللہ تعریف تے و مدح دا, و قرآن کریم معجزہ دا. اللہ تبارک و تعالی دی بچو تا قرآن یادی, تاسو تا دی علماء ویلی دی منگم وایو, ای مخکنو علماء کے دیر لوی عالم تیر شوے دے حافظ ابن حجر ورتوائی. حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ بارک رازی چھ دے دا پنزو کالو ندد قرآن کریم حفظ شروع کو, پنز کال عمر کی دا قرآن کریم حفظ شروع کو. چھ کلا نخو کالو تا ارسد نو رب العالمین دا قرآن حافظ کو, نخ کال عمر کی حافظ ابن حجر دا قرآن کریم حافظ, نخو کالو عمر کی. ایرو خلق و بوے دا اسی تاسو کتابونو کی لکلی دیو اوری دلیم دی, نخ کال عمر کے بسنگ سڑے دا قرآن حافظ کی دی. الحمدللہ مدارس تا دوا کوئے و علماء تا دعا کوئے. دا خپل ملک درے سلور رز مخ کی زمون بنیر کے بنا تو مدرسہ دا, و اگے کے معشومان و قرآن کریم دا حفظ ختمو نکڑی و زد استر بندے للا پا بنیر کے دا بنا تو مدرسہ دا زور تا دستر دا دا حفظ ختمونو اغیل لالم, ما تا یو ما شو مراو لے گلوی دی قرآن کریم حفظ کرے دی. ما اولی دل دیر ما شو ما و ما والا 1000 روپے انام امورک, تا پوس میں اوکو میں دی ما شو می عمر سمر دی, جواب را تراو لے گو وی دی عمر نخکال دی. میں من کتابونو کیلی دلیو چی حافظ ابن حجر نخ کال عمر کی قرآن کریم یاد کرے ہو او دا قرآن کریم حافظ شوے ہو حافظ ابن حجر. نن زمونگو دا پاکستان مدارسو دا پنزو کالو پا عمر کی یو ما شوم مور او پلارتا, دا نخو کالو پا عمر کی دا قرآن کریم حافظ نن تاسو تا مدارسو حوالک, نہ کال عمر یو دا قرآن حافظ. ما ولا خپلا 1000 روپے انعام ورکو. مینن دا پاکستان مدارسو دا حافظ ابن حجر عسقلانی تاریخ بندے خلق و نمن لوی دا کتاب کی تاسو لیدلی دی, دا اوری دلی خبر دا نن در تلی دلیو کتلیم در تا دا نخو کالو پا عمر کی دا قرآن حافظ حوالا کرلا. دا دا دی مدارس و دا علماء و کردار دے, دا با نوی چی بچے میرا کوٹے دے خان, دا دا نخو لسو کالو پا عمر کی دا قرآن حافظ میں لگی. او دی امت کی یو سو کس دسیم تیر شوی چی پا یو رکات کی قرآن کریم او رولے دے, یو پا کی عثمان رضی اللہ تعالی عنہ پا یو رکات کی قرآن ختم کرے ہو خان, تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہم پا یو رکات کی قرآن ختم کرے, بیا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ہم پا یو رکات کی قرآن ختم کرے. لارا انتظار کوا, انتظار کوا سمو دا پس پا دا قرآن حافظ در کوما, کہ پا یو رکات کی نئی نو پا دو رکاتو کی بدر تا طول قرآن ختمی انشاءاللہ. دا دا مدارس و کردار دے. شکر وباسے نن سبا من دیر ناشنا حافظان بے مدارس و حوالہ کرن, مدرسے دلالما التمی یو حافظ قرآن اولی دو وی امی قرآن یاد کرے دے, امی پیوو رس کی
ټول قران کریم دوباره خپل استاد ته پیاد وو. سحر قران شروع کو او ماسختن ته قران کریم دوباره ختم کړو خپل استاد ته قران اوراله. بچو تکړه شه. هارون الرشید باچا له یو کس خپل بچی راوس وی دې د قران حافظ دې دې بتا ته قران ووري. هغه ورته وی وی بابا زبدت قرآن تلاوت اکما خما لببیا گوڑا راکے دمر رکوٹے دا قرآن حافظ خا قرآن موجزہ دا اللہ پا ہر عمر کیا دے مشر عمر کے ہمشت دے تا سن قرآن یاد ولیش حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ چے جیل کو عمر 70 یا 75 سالو دا 70 او 75 سال پا عمر کے پا جیل کی شل سپاری قرآن کریم پا یادو یاد. یو عالم لکلی دی وی زما 200 کراچے کیوں قرآن یاد کو زور لملاقات للاڑا چی ورلم ورلا قرآن یاد کڑیو چی مائی عمر تا اکتلو نو 90 سال عمریو چی اللہ دا قرآن حافظ کو پا وجودی یو ویخت تور پا نظر نرا ٹول ویخت پا ٹول وجود باندی تک سپین ولارو او دا 90 سال پا عمر کے اللہ دا قرآن حافظ کو مَن یرد اللہ بھی خیرن یفقہ فی الدین چی چا سرا اللہ دا خیر ارادہ اکی اللہ ورل پا دین کی پوہا ورکی آخری عمرو دا 90 سال پا عمر کے تینا اللہ دا قرآن حافظ جوڑ کو تکڑا شئی قرآن تلاس کئی اللہ دا قرآن یادی اللہ دا قرآن تولو تا یادی ممدسی حافظان مدارسو حوالک للبچو تا دیر پلاران دا حافظان و پلاران شول دیر میندی دا حافظان و میند شولی الحمدللہ پاکستان دا حافظانو پا اعتبار سرا پا طول دنیا کی ایک نمبر روان دے الحمدللہ دا دی مدارس و برکت تے سکال پا یو کال کے 1,07,000 حافظان دا پاکستان ملک تیار کرل او دی امت تے ورکرل دی قوم تے ورکرل دی مدارسو دی علماء پا بی سر سامانے کی قوم تا دا قرآن حافظان آو لدویخ دا قرآن دا علماء دا حافظانو قدر کوئے لدویخ قدر کوئے چی اللہ بچی حافظانو عالمان کی مولانا ابتاب عالم دا دخبل پلار واقع علی کلی مولانا بدر عالم ابتاب عالم بچے دے و بدر عالم پلار دے مولانا بدر عالم وی زما پلار کی یو خوی ہو چی دا حافظ قرآن بے دیر خیال ساتو زما پلار زندگی بر حافظ قرآن تو دیسی خپن وراوست ویچی دیسی نکی قرآن سنگ چیز قرآن تخپی نراولم دیسی زد قرآن حافظ تخپی نراولم دا دپ سینکی قرآن پروتتے حافظ قرآن تو بے خپی نراوست لی حافظ قرآن تو بے خپی نراوست بی زما پلار چی کل وفات شو سعودی کی دپن شو تا ستا علم دے سعودی کی بار بار پا مقبرو کی نوی نوی مڑی بیا خیخی وی سو سو پیرے زما دپلار قبر اس پڑ دے شو شپگ میاشت پز یوزل اغا اس پڑ دے شو بل مڑے دفن کو زما دپلار قبر چی اس پڑ دے شو ما پخپل اخپل پلار اولی چی پا قبر کے لاش صحیح سالم پروتو ما پا قبر کی دائی دا حافظانو قدر بک دا حافظانو قدر کوئی اکریمو حملت القرآن دا دوارو جیحانو سردار فرمائی دا حاملینو دا قرآن عزت کوئی دا حاملینو دا قرآن عزت کوئی دا حافظانو دا قرآن عزت کوئی دا دوارو جیحانو سردار فرمائی خیرکم من تعلم القرآن وعلم تاسو طولو کے بہترین کس غور کس دا اللہ پنیس اغا دے چی اغا قرآن اس دکیو بیا قرآن کریم بل تخی
د قران استاد د قران شاګر دی نبل په مخ د زمک سو کو ورنيشتا او دی علماء نیت کړي دي مون ټولو په شریک چې ستاسو بچو تبا قران ستاسو بچو تبا قران خيو ان شاء الله تاسو تیم خيو بچو ته درلم خيو ټول امت ته قران خيو دا مون نیت کړي دي نام عزم کړي دي چې ټول ته قران خيو ټول بچو ته قران ټول بچو ته درل قران خيو او دا نیت او اراده کړي دا چې په هر میدان په هر ځای کې بستا سو بچو ته قران کریم وي دي استاد نه با بل د احترام استاد وي چې هغه ستاب بچی ته د خپل سینې نه قران ستاد بچی سینې ته نقل کی سینه په سینه قران را لی استاد بچی ته قران نقل کی بچو د استادانو ډیر خیال ساتي چې علم د قران حافظان او تکړه شي خو بچو الله به د قران حافظان کیږي چې د موبایل شوق پرې دی موبایل ته به نه ګوري خو بچو دا د سړی نه یاد قران یې یاد قران ډیر حافظان موبایل د قران نه خالی کړل قران نه خالی کړل سینو کې قرانو دی موبایل تینا قران یې دی فیسبوک تینا قران یې چرت پدی سینه کې قران یاد نه پاتې کیږي چې کم استر کې د خپل نظر حفاظت دی سینه ته قران یاد نه پاتې کیږي بچو موبایل نه توبه کړي او قران رواله زچې موبایل ته ګورم قران ته ولې نه ګورم زچې موبایل اورم قران ولې نه اورم ابو عبد الله دا د قران حافظ او خبچو لارانو دا د قران حافظ او وی خپل استاد سره پلار روانو ابو عبد الله وی لار باندې روانو یو خیسته الک می اولی ته بیګری نصر می ورته کو ډیر خیسته استاد ته می وی چې دلبم الله عذاب ورکی پا خلط نصر می ذهن تراغی ذهن ته می وسوسه را لې دا هغه مخته چې می وکتل وی استاد را ته وی چې د دې ګناه سزا به الله درکړي ابو عبد الله لیکلی دی وی پورا شل کال چې تیر شو شل کال پس رانه ایک دم الله قران یې شل کال پس الله سزا را کړلا شل کال پس می د سنین قران اوته الله رانه قران یې بچو د دې سترګو حفاظت کړو ته چې فیسبوک ګوري پدې کې رسنانه تصویر راغې یاد ساته دا به د قران یو رکوع دو رکوع ستنه یې ری خبچیا دا به در نه یو پو یې ری دا به در نه یو سپاره یې ری دا به در نه دو سپاره یې ری هټه بپکی لګي دا سزا به الله را کوي ګورې بچو ستر کی محفوظ کې ستر کی محفوظ کې پدې سترګو موبایل ته نه ګورو د دې سترګو حفاظت کو چې علام سینو کې قران یا الله ډیر لوی دولت درکړې دی خبچو قیامت کې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم را پاسی میدان محشر کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هر پیغمبر به یو نخي خو چې د دواړو جهانو سردار را پاسی نو ډیر نخي به وي او اے حافظانو یا ولو یا نخب ایدی چی پا امام الانبیاء پسی با رستو دا حافظانو یا لوی جماعت روانی پا میدان محشر دا ټول حافظان با پسی شاعت روانی زکا دا بل پیغمبر پا امت کی دا اسمانی کتاب حافظ نو خوا یو امت کم نو دا دا امام الانبیاء دا امت خصوصیت تے چی دسی گلالی اللہ دا قرآن حافظان کرل نبی علیہ السلام پا سیبا دا حافظانو یو لوی جماعت پا میدان محشر کی روانی او امام الانبیاء با یو لوی نخدی بچو اللہ طول دا قرآن حافظان کا اللہ دا قرآن با عمل عالمان کا خدای دی تاسو طول دا حافظانو پلاران کی بس دین بلخ لوی خوشالی نینما
چې د سړی بچي او علما ورته پکړې او تړي والا د قران وین کې بچي بچو قران په شوق وایې ښا قران کې دریش لک حروف دي دریش لک او سړی چې په مانزه کې قران لولي نو په یو حرف الله صلی کې ورکی نو حافظ قران چې په تراو کې ودرېږي او دې ختمو کې نو د دریش لک حروف الوسطل او په یو حرف الله صلی کې ورکی حافظان روجستا سودا ها حافظان روجستا سودا ولاړ به یې په تراو کې به وای الحمد چې الحمد وای نو سلور حروف تی اووی سلور سونی کئی اللہ درکنی حافظانو ستاسو دا سیالی میاش را روانا بچو دا ورزی لس لس پاری قرآن وائی خوا ایتاسو قرآن تلاس کئی روجہ کی موبائل بند کئی پیس بوک بند کئی شیخ زکریہ سیب رحمت اللہ علیہ وائی چی دا رمضان المبارک میاش پرا للا زمون دا کور سنانو با دا کور دا کار سرا سرا دا ورزی پینزل لسو شپاڑ سپاری دا قرآن تلاوت که ام بای دوڑای پخول ام بای پینزل سپاری دا قرآن تلاوت که ام بای مونگل رو جماعت تیار و زنانو ام بای دا ورزی پینزل لسپاری قرآن لستیو قرآن او رمضان دی رمضان لا رمضان نم اللہ یخیده شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن وای رمضان کې چا سره خبرې وکړو رمضان کې به د خپل رب سره خبرې وکړو د خپل رب سره به خبرې وکړو او څوک چې غواړي چې د خپل رب سره خبرې وکړي فليقرأ القرآن نو دې دې لولي قرآن دا میاشتو د په قرآن کې تیر کړو اورېدو کې ویلو کې زده کولو کې او په مخه ودرېږو او د قاریانو نه قرآن اورو رب العالمین دې د عمل کولو توفیق راکړي واخر